وګوره دا اوس تا ته فرمان راغلی دی د هغه ځای څه چې تاهل جنت چنډوالانو خدای ته وګوري نور په دغه وطن کې دغه وضعیت حالت ملت په وجود کې نه دی پاته چې نور یې هم دغه ملت پر ډلو وویشي پر ژبې وویشي پر قومونه وویشي پر تنظیمونه وویشي هر سړی ځان ته برات ورکړي یو سړی ګوره ودرېږي ځان اهل جنت کې بس تا یو ملت په سره باندې اهل دوزخ کې وروره دا اوس تا ته فرمان راغلی دی د هغه ځای څه چې ته اهل جنت یې ته خو راسه یوارې عمل راسره په ترازو کړه خو راسه ما زوی مړی م وګوره چې په ګڼ مملکت کې د قبر ځای نه لرم تا به م وګوره ستاد با کو ده ستا خلاو پیشه بمون نو تا سنگز ما سا اهل جنت کیجه ده دغه ملت پا وینو بانی دیار سا جور کن ولا کرا سا اهل جنت چه زا قرآن شریف مال وسته دی زا پا اسلام پایجم با خلا نکیش ده خبری مشرایم تا میم ده خواست چه نور ملت مغولوی لج عرب سی لج سارسی او ملت تا میم ده خواستی چه هر چه چک چکی مکوی قرآن تا او گوری خدای تا او گوری اولار سی وی گوری عمل او گوری کلن او گوری کردار او گوری می پخله خطا وزی که چیری رشته هم ستا غوند در بدر او بچه بی تعلیم پاتو دغش اولاد په کور کې مریض ورته پروت و ډوډۍ نه درلودل نو شجاعت او که د ده زوی په خارج کې تحصیلات کوي ودونه په لکو دوه لکه ډالرو باندې سره کوي طلاوې په فیسبوکو کې تشې ویلې چې د نورو د ښځو پر پښو یې لا ورځړولې د دغسې خلکو سره نور د مشرتوب په لباس کې اوتګ د ملت ګناه ده ملت ته مې بیا خواست کوم چې مه کوی قرآن ته وګوري تاسې هم د دې بده حالته ځان نه وباس دا لکه په پاکستان کې نه دي په پاکستان کې دا سیاسي تنظیمو مشران نه دي د پښتنو مشر پښتنو ته ولاړ دی وایک بلوڅو یوړي وګوره غلط ادرس ده بلوڅ ته چې ورشه هغه تر اوسه په خپلو کلو کې په کشدۍ کې ژوند کوي د غلامۍ دوره مسلطه ده هغه ته وایي حق سنګیانو یوړي سنګي ته چې ورشه هغه تر درخته لاندې په یوه لون کې وځيږي هلته زوړ شي هغه ته وایي حق پنجاب کې اصل سړی څوک نه په ګوته کوي عینې لوبه دلته روانه ده انډیوال یو چې ګوره صاحب راکټه پروژه دي درز دي چې مخ پر ایران ټاکوتي بل چې صاحب ګوره درز دي چې مخ پر پاکستان ټاکوتي بل درز چې صاحب مخ پر روسیه ټاکوتي اورور اصل سړی په ګوته کوي که رښتیا افغانستان درته ګران دی رښتیا غواړي په دې خپلو خلکو مې خوا بده ده او دا جنگ جعلي و ناروا بولي نور وره یو بل مه متهموئ په قرآن هم طالب مجبوره دی په قرآن هم زما منصبدار مجبوره دی په قرآن هم ملت مجبوره دی هم بل په لحاظ د خدای لږ سر سره خلاص کړو راځئ نور نو دغه غلط ادرسونه د خدای په خاطر نور مه وکوئ یو بل ته راځئ چې حقیقت ووایي ولاړسو اول دغه خپل چې زموږ ملګري بولو د ځه د دغه سربېد سرکشین شورور په لحاظ د خدای دا جنګ نور موږ تېر کړي مړه وکړو څلوېښت کاله کې دا چې سپاره یست نو کی پایات کوي بلد ورور جان یا د پاکستان سره دغه زموږ دغه غور پښو دغه سلسله ګټه کی کله دغه پاکستان سره موږ سم دم لوڅ بربان باس سره وک چورور لا چې شي راته غواړې چې راشه غواړې چې راشه کی شي نو سره وځه کی چورور څه شي غواړې راځه ونه لا چې سپورې څه شي مساله ده ورور په هوپو په غورار نه کیږي قربان مو سم معامله خرابه ده او که خپل د تورې جو غوښه خو د سربیت سره ناشتم نو سرخان مور سره غوړولې او عبل تواب چې تر عبل سره مکشنه نو خاغه به تا ته وای چې و سره ته د شسترګي سره ناشته زړه د تور سترګي سره کلا په استلام باندې دغه خبر د سربیت سره زړه د تور بریت سره نو ته پر ما کم ځای دی بیا گئی دی مکه وی قران ته وګوري نور غلط ادرسونه نه دی پکا ولا د جنگ خوند معلوم دی جنگ جالی دی ولا که تروریستان یا سوغانان ولا که د مواد مخدر و کارباریان یست یو مظلوم ملت یست مظلوم واقع سوی یست فقط د نجات لار مدغه ده که چیرز